سلامونه ستریم مشه دا شمشاد یو تاسو ده دوه بجو خبری ټولګه ګورئ نن شنبه ده لینده یا قوس 13 او ده دسمبر میاشت 9 نیټه ده دې خبری ټولګه کې مو ده هیواد سیمې او نړۍ له مهمو پیښو خبرو وو پیل په مهمو سره کوو لامل یې له بشري حقونو سرغړونه بلل شوې امریکا د خزانې وزارت اسلامي امارت په دول وړکلو چارواکو بندیز لګولی د تحریمونو وضع کول د ستونزې حل لاره نه ده اسلامي امارت د امریکا له لورې په طالب مشرانو د بندیز پریکړه غندلې د سرپرست حکومت مشرتابه په امر به وویشل شي کرنې وزارت افغان کډوالو لپاره د 200 زره نمرو د ورکړې طرحه جوړه کړې او د غزې په خان یونس سیمه کې د اسرائیلي ځواکونو په تازه بریدونو کې لسګونه کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې بشپړو خبرونو ته ډېر ښه راغلاست زه فیصل فیضان یم بهرنۍ او چارو وزارت ملګرو ملتونو امنیت شورا پریکړې پر خلاف متحده ایالاتو هغه پریکړه غندلې چې له مخې په غزه کې د اوربند مخالفت شوی بهرنۍ او چارو وزارت یو ځانګړی اعلامیې په خبرولو سره ویلي دي چې د اسلامي امارت متحده ایالاتو هغه دریځ د خواشینۍ او غندنې وړ بولي چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا او نړیوالې اجماع پر خلاف یې هغه پریکړه لیک ویټو کړې چې په غزه کې یې د اوربند غوښتنه کړې وه اعلامیه کې راغلي چې امریکا په دې ډول په غزه کې روان ظلم کې ځان په ښکاره توګه شریک بولي او دا یو ځل بیا ښکاره کوي چې د متحده ایالاتو حکومت نړیوال جوړښتونه د خپلو سیاسي موخو لپاره د بشري حقونو پر ضد کاروي بهرنیو چارو وزارت اعلامیه وایي د دې پر ځای چې امریکا د بشري حقونو د ورځې په مناسبت په فلسطین کې د جنګي جنایاتو مرتکبین وغندي او د خزانې وزارت تحریم لیست کې شامل کړي دوی د اسلامي امارت څو نورو مسؤلینو باندې هم تحریم وضع کړی یاد وزارت په خپره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې د امریکا د بشري حقونو څخه د سیاسي وسلې په توګه کاروي په اعلامیه کې دغه راز د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو هغه دریز استایل شوی چې په غزه کې د دایمي اوربند غوښتنه کړې ده د بشري حقونو څار سازمان د ښځو برخې مرستیاله وایي د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو ناستې پایلو ته اندېښمنه ده حیدربار وایي چې د افغانستان په اړه د امنیت شورا غونډه د روانې اونۍ د دوشنبې په ورځ په ملګرو ملتونو کې د سویس جاپان او متحده عربي اماراتو د استازولیو په کوربتوب جوړیږي حیدربار پر خپل ټویټر پاڼه په یوه ویډیویي پیغام کې ویلي چې دا غونډه د افغانستان د خپلواکۍ ارزونې او د وړاندیزونو د تطبیق په اړه د بحث لپاره جوړه شوې ده د بشري حقونو د څار سازمان دیل وړپوړې چارواکي ویلي چې افغانین جونې او اوسمهال خپلو حقونو بې برخې دي او حق لري چې د دې ناستې له اجنډا او بحث وړ موضوعاتو خبرې وشي خبر شي خو اسلامي امارت بیا وایي په کور دننه یې د ملي او اسلامي ارزښتونو په رڼا کې د نجونو او ښځو حقونه خوندي کړي تر اوسه په دوحه کې جوړېدونکې ناسته کې د بحث وړ موضوعاتو په تړاو سرپرست حکومت او نه هم د ملګرو ملتونو امنیت شورا څه ویلي دي ستانډرد ملي ادارې اته ټانکره بې کیفیته تیلو د واردېدو مخنیوی کړی یاد وزارت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د نیمروز بندر کې اته ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران هیواد ته ګرځولی دي د ستانډرد ملي ادارې ویلي د هیواد په ټولو بندرونو کې هڅه کوي چې هیواد ته بې کیفیته توکي د واردېدو مخنیوی وکړي یاد ادارې له ټولو افغان پانګوالو غوښتي چې هیواد ته د بې کیفیته توکو د واردولو څخه ډډه وکړي ستانډرد ملي ادارې دغه راز سرغړوونکو ته خبرداری ورکړی چې د بې کیفیته توکو د واردېدو په صورت کې به له قانوني چلند سره مخ شي دا په داسې حال کې ده چې ستانډرد ملي ادارې په روانه میاشت له نږدې دېرش ټانکره بې کیفیته تیل تر نیولو وروسته بیرته ایران هیواد ته ورګرځولی دي امریکا متحده ایالاتو د اسلامي امارت په دوه نورو لوړپوړو چارواکو بندیز لګولی متحده ایالاتو د خزانې وزارت اعلان کړی چې د بشري حقونو د اعلامیې د 15 اویایي کلیزې په مناسبت یې د افغانستان په شمول د څلورو نورو هیوادونو پر شلو سیاسي څیرو چې په خپلو هیوادو کې د بشري حقونو په سرغړونو تورن دي بندیزونه لګولي دي د دې هیواد د خزانې وزارت په خبره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې په دې ډله کې د اسلامي امارت دوه وزیران چې د ښځو او نجونو پر وړاندې
په زپون کې اقدامات او د نجونو ښوونځي او بندیز پریکړه کې ښکیل هم بل شوی دی شامل دی. په دې لست کې د امر بالمعروف وزیر شیخ محمد خالد حنفي چې د خزانې وزارت چارواکو په وینا په وهلو ټکولو کې لاس او سخت دریزی تورن دی هم شتون لري. د دې پریکړې په اساس هغه کسان چې نمونه یې د بندیزونو په لست کې راغلي د امریکا له جایدادونو او بانکي حسابونو څخه بې برخې کیږي او دوی ته اجازه نه ورکول کیږي چې له امریکایي کمپنیو او افرادو سره کاروبار وکړي. اسلامی امارت د امریکا له لوري په دوه طالب مشرانو د بندیز پریکړه غندلې. د سرپرست حکومت ویان ظهیر مجاهد پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د امریکا له خزانې وزارت لخوا اسلامی امارت دوه مسؤولین و شیخ فرید الدین محمود او شیخ محمد خالد حنفي د بندیز اقدام غندي. مجاهد ویلي ده فشارونه اعمال او تحریمونه از وضع کول د هیڅ ستونزې حل نه دی. د نوموړي په وینا سره له دې چې امریکا د داسې ناکامو کړنو مخینه لري او په کار ده چې دا ډول بې پایلو تجربو د بیا تکرار مخنیوی کړی وای. اسلامي امارت ویان د امریکا متحده ایالاتو یا د پریکړې په غبرګون کې ویلي چې امریکا له اسرائیلو څخه د ملاتړ په دلیل د بشر حقونو په سترو نقص کوونکو کې قرار لري او پر نورو خلکو د بشر د حقونو د نقص تور پورې کول او بیا بندیز پرې لګول غیر مواجه او منطقي دی. دا به داسې حال کېده چې متحده ایالاتو خزانې وزارت د سرپرست حکومت په دوه لوړپوړو مشرانو شیخ خالد حنفي او شیخ فرید الدین محمود باندې تېره ورځ ځینې بندیزونه وضع کړل. له پاکستان تازه راستانه شوي افغان کډوالو لپاره د ځمکو ویشلو لړۍ پیلیږي. د کرنې او مالدارۍ وزارت سرپرست وزیر تورخم ته د خپل سفر پر مهال ویلي چې له پاکستان تازه راستانه شوي افغان کډوال چې په خپلو پخوانیو ځایونو کې د دایمي سرپنا جوړولو ځای نه لري دوی ته یې د نمرو د ورکولو طرحه جوړه کړې ده. سرپرست وزیر ویلي په دغې طرحې کې د افغان کډوالو د سرپنا په موخه 200 زره نمرې ځانګړې شوي. عطاالله عمری وایي دغه طرحې د اسلامي امارت مشرتابه ته لیږلې چې له تایید وروسته به د ویشنې عملي چارې پیل کړي. د کرنې د سرپرست وزیر په وینا د کډوالو لپاره د ښارګوټو د جوړېدو ساختماني پلان د ښار جوړولو وزارت له لوري جوړ شوی چې ژر به عملي شي. نوموړي د دې نمرو د ویشلو د کره وخت او جوړېدو په اړه نور جزئیات نه دي ورکړي. پاکستان وایي هغه افغان کډوال به بیرته ستانه کړي چې په سیاسي فعالیتونو کې ښکیل دي. د پاکستان د کورنیو چارو لنډمهالي وزیر ویلي هغه قانوني افغان کډوال چې په سیاسي فعالیتونو کې ښکیلتیا لري له دې هېواده به وویستل شي. سرفراز بوکتی په اسلام آباد کې یوه خبري کنفرانس ته په وینا کې ویلي دي چې د دې هېواد امنیتي ځواکونو لس داسې افغان کډوال پېژندلي او له یاد هېواده یې ویستي چې په سیاسي فعالیتونو کې ښکیل وو. بوکټی په وینا په دې هېواد کې افغان کډوال یوازې په قانوني توګه د ژوند کولو حق لري او په سیاسي فعالیتونو کې برخه نشي اخیستی. له پاکستانه د افغان کډوالو د اصلو لړۍ د تیر اکتوبر په لومړیو کې پیل شوې او په دغه هېواد چارواکو په وینا د راتلونکي کال تر لومړۍ میاشتې به څه باندې 1 میلیون افغان کډوال له پاکستانه وباسي. سرپرست حکومت وړاندې له دې د پاکستان په سیاسي ناندریو کې د افغان کډوالو ونډه رد کړې وه. د وسلوال پاوز لوی درستیز هغه اوازې ناسمې بللي چې ګواکې د هېواد ځینو سیمو ته یې د تګ مخنیوی شوی. قاري فسیح الدین فطرت شمال زون ته د خپل سفر په لړ کې هغې اوازې بې اساسې بللي چې ګواکې د هېواد بېلابېلو سیمو ته یې د سفر په لاره کې خنډونه جوړ شوي. د پاوز لوی درستیز دا ډول څرګندونې د اسلامي امارت دښمنانو کار او پروپاګند بللی. قریف محمد فسیح الدین فطرت شمال زون ته د خپل سفر په دوام بدخشان ولایت کې د ملي اسلامي اردو له قطعاتو او جزوتامو او 219 عمر سالس فرقې له اتمې سرحدي لوا څخه هم لیدنه کړې. د دفاع وزارت خبرپاڼه وایي لوی درستیز د سرحدي منصوبینو د کار او فعالیتونو له ارزونې وروسته هغوی ته د نظم او دسپلین د مراعاتولو تر څنګ وویلې چې تاسو د جهاد سختې او ګرمې ورځې تیرې کړي دي او اوس د هېواد د دفاع او ځمکنۍ بشپړتیا د ساتلو وخت دی او په لوړ هوډ سره د دغو ارزښتونو ساتنه وکړئ. خبرپاڼه زیاتوي قاري فصیح الدین فطرت د ملي اسلامي پوځ د منصوبینو لپاره د نظامي او مسلکي زده کړو د ترلاسه کولو په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کولو او زمینې برابرولو ژمنه هم کړې ده. د پوځ لوی درستیز دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې تېره اونۍ په ټولنیزو رسنیو کې ځینې خبرونه لاس په لاس کېدل چې ګواکې د پوځ لوی درستیز شمال ولایتونو ته له سفر کولو منع شوی دی.
د امریکا ولسمشر له افغانستان څخه د احتمالي ګواښونو پر وړاندې ځواب ته د امریکا د پوځ له چمتووالي خبر ورکړی. جو بایډن کانګرس ته په یوه لیک کې ویلي چې امریکا په افغانستان او سیمه کې د احتمالي ګواښونو د مخنیوي لپاره څارنه کوي او په خبره یې تر دې مهاله د جارو ګواښونو د پېښېدو ویره نشته. بلخوا سرپرست حکومت پر خپل پخواني دریځ ټینګار لري او وایي هېچا ته به اجازه ور نه کړي چې د افغانستان خاوره د کوم بل هېواد پر ضد وکارول شي. له افغانستان څخه د ناامنۍ خورېدو په تړاو د اندېښنو پر دوام دا ځل د امریکا ولسمشر جو بایډن کانګرس ته په یو لیک کې ویلي چې امریکا په سیمو کې د وضعیت څارنې او له افغانستان څخه د احتمالي بریدونو د مخنیوي لپاره خپل استخباراتي سار ته دوام ورکوي. نوموړي زیاته کړې چې د یادو څارنو په ترڅ کې تر دې مهاله داسې نښې نښانې نه دي لیدل شوي چې ګواکې له افغانستان او سیمې څخه د پر امریکا د برید ویره مطرح وي. د متحده ایالاتو پوځ د امریکا او دغه هیواد د ګټو پر وړاندې له افغانستان څخه احتمالي ګواښونو ته د ځواب ورکولو لپاره په بهر کې میشت دي. په سوریه او عراق کې د امریکا د ترهګرۍ ضد عملیاتو په دغه هیواد کې د داعش وړتیاوې کمزوري کړي دي. امریکا و کشورهای همسایه افغانستان و جهان با حکومت فعلی افغانستان تعامل بکنه، تعامل دیپلماتیک بکنه در راستای سرنگونی گروه های تروریستی در خاک افغانستان با حکومت فعلی همکاری بکند و از طرف دیگر امارت اسلامی هم موظف است که به خواست جهان تن بدهد، حکومت همشمول ایجاد بکند، در مکاتب و دانشگاه را برای زنها باز بگذارد. کانگریس ته د بایډن په لیک کې زیاتر شوی چې اوس مهال په سیمه کې د امریکایي ځواکونو د حضور څرنګوالی او موده نشي روښانه کولی، خو ډاډ ښودل شوی چې د اړتیا په صورت کې به د امریکا د ګټو دفاع لپاره اقدامات زیات کړي. خو په قطر کې د اسلامي امارت سیاسي دفتر مشر پر خپل پخواني دریز ټینګار کوي او وایي هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاور د کوم هیواد پر ضد استعمال شي. د افغانستان اسلامي امارت ژمن دی چې چاته اجازه نه ورکوي د افغانستان خاوره د نورو په خلاف استعمال کړي، خو غواړم دا هم ووایم چې افغانستان د یرغلګرو په خلاف ځلاند او اوږد تاریخ لري. هر چا چې زموږ ټاټوبې ته په بدو سترګو کتلی دي هغوی دلته سر او ماته دواړه خوړلي. د پوځي او سیاسي چارو کارپوهان وایي اسلامي امارت له تیر دوه نیمو کلونو راهیسې په هیواد کې امنیت تامین کړی او په خبرې امریکا ښایي په راتلونکي افغانستان ته د بیا راتګ چانس ونه لري. همداراز د دغه ډلو د اړیکو څخه هم اندېښنه ده چې مبادا د رقیبو هیوادونو سره قوي اړیکې پیدا نه کړي، قوي وسلې لاسته رانه وړي او د امریکا دپاره یو ستر ګواښ جوړ نه شي. حالا در امریکا در حقیقت نزدیک به دوره انتخابات است. احزاب کاندیدای انتخاباتی میکوشند که یک پرونده یا آژندای انتخاباتی از خود داشته باشند. احتمالاً به این هدف جو بایدن این مسئله را گفته. لدی وړاندې جو بایډن اعتراف کړی و چې د افغانستان سرپرست حکومت د القاعده او داعش پر وړاندې جدي مبارزه کړې او زیاته کړې وه چې د افغانستان له خاورې نورو هیوادونو ته تر اوسه ګواښ نه دی متوجه. توماس وست افغانستان لپاره د پاکستان هیواد ځانګړي استاد سره په کتنه کې په یو شمېر مهمو موضوعاتو خبرې کړي. افغانستان لپاره د پاکستان هیواد ځانګړي استاد په خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې د توماس وست سره په کتنه کې افغانستان اړوند پر بیلابیلو مسایلو او د هغې پر وړاندې د نړیوالو غبرګونونو په تړاو خبرې کړي دي. آصف علي دراني ویلي چې په دې کتنه کې د دواړو لوریو ترمنځ په ګډ همغږۍ پر زیاتوالي او دغه راز همکارۍ پر دوام ټینګار کړی. ورته مهال د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازی توماس وست ویلي په اسلام آباد کې یې له پاکستاني چارواکو سره د افغان کډوالو لپاره د اسانتیاوو پر چمتو کولو خبرې کړي دي. وست پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي د پاکستان هیواد پوځ له لوی درستیز جنرال عاصم منیر، د بهرنیو چارو سرپرست وزیر عباس جیلانی او د افغانستان لپاره د پاکستان له ځانګړي استازی آصف دراني سره یې کتلي دي. وست زیاته کړې چې امریکا په سیمه کې له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې له پاکستان سره ولاړ دی. سرپرست حکومت له دې وړاندې د توماس وست سفر د افغانستان لپاره بې پایلې او د امریکا په ګټو ورټول بللی وه. اسلامی امارات وایي د ټول شموله حکومت جوړېدو پر سر یې له هېڅ لوري سره ژمنې نه دي کړي. د سرپرست حکومت ویان د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار څرګندونې له حقیقت څخه لرې بللې دي. سبیح الله مجاهد په خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د پخواني د امریکا لخوا اسلامي امارت ته د ټول شموله حکومت
د جوړیدو په تړاو خبرې او د فهرست ورکولو ادعاوی حقیقت نه لري. مجاهر زیاته کړې چې اسلامي امارات هیڅ چیرې هم له چا سره د دا ډول حکومت جوړیدو ژمنه نه ده کړې، او په دې اړه د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار خبرې سمې نه دي. نوموړي دغه راز د ټولو سیاسي څیرو غوښتي چې دا ډول بې مورده څرګندونو څخه دې ډډه وکړي. دا په داسې حال کې ده چې تېره ورځ د حزب اسلامي مشر پر لیکه ناسته کې ادعا کړې وه چې امریکا له اسلامي اماراته د ټولګډونه حکومت جوړېدو غوښتنې چټکې کړې او سرپرست حکومت ته یې یو نوملړ هم سپارلی دی. حکمتیار د خپل حزب غړو ته ویلي چې د افغانستان په تړاو د امریکا فکر بدل شوی او دریځونو کې یې هم بدلون راغلی دی. د حزب اسلامي د مشر د ادعاو پر بنسټ امریکا اسلامي امارت ته ګواښ کړی که شرایط یې ونه منل شي د سرپرست حکومت مخالفینو ملاتړ به پیل کړي. د کورنیو چارو وزارت وایي د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې دیارلس تنه د نشه یي توکو د قاچاق او پلور په تړاو نیول شوي. د دې وزارت خبرپاڼه وایي نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو د څو عملیاتو پر مهال په ننګرهار، کابل، کاپیسا او تخار ولایتونو کې دیارلس تنه د نشه یي توکو سره یو ځای نیولي دي. د کورنیو چارو وزارت خبرپاڼې له مخې د دې عملیاتو پر مهال دوه تنه په ننګرهار کې له 5,850 نشه یي ګولیو سره، یو تن په کابل کې د 2.2 کیلو چرسو سره، دغه راز څلور تنه د نشه یي توکو پلورونکي په کاپیسا، یو تن په تخار او درې نور له تېرې یوې اونۍ راهیسې په پکتیا ولایت کې له 1,23 کیلو چرسو سره نیول شوي دي. په غزنی کې د ترافیکي پیښو له امله 9 تنه ټپیان شوي دي. د غزنی ولایت امنیې قمندانۍ وایي د دې ولایت د مرکز په شمول اندړ او قرهباغ ولسوالیو کې د بیلابیلو ترافیکي پیښو له امله د یوه ماشوم په ګډون 9 تنه ټپیان شوي. د امنیې قمندانۍ خبرپاڼې له مخې د یادو پیښو ټپیان د امنیتي ځواکونو له لورې د لومړنۍ تداوۍ په موخه روغتیایي مراکزو ته لیږدول شوي دي. د غزنی امنیې قمندانۍ د دې پیښو علت له ترافیکي قوانینو سرغړونه او د موټر چلوونکو بې احتیاطي بولي. اسلامي امارت د ټاپي پروژې د چارو پیل ته د چمتووالي خبر ورکوي. سرپرست حکومت وایي ټولې هغه ستونزې چې د ټاپي پروژې پر وړاندې خنډونه جوړوي حل شوي او د یادې پروژې عملي چارو پیل ته پوره چمتووالی لري. اسلامي امارت ویان زبیح الله مجاهد وایي افغانستان کې د ټاپي پروژې د عملي اقداماتو پر وړاندې کوم خنډ نشته، خو د چارو پیل یې د څلورو هیوادونو ګډې همغږۍ او چمتووالي ته اړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې د ترکمنستان د انرژۍ د نړیوالو پروژو مسؤول مراد ارتیکوف په کابل کې د افغانستان د اوبو او برېښنا له سرپرست وزیر سره په لیدنه کې ویلي چې هیواد د ټاپي او په افغانستان کې د برېښنا د نورو پروژو د عملي کولو لپاره چمتو دی. ټاپي پروژه له ترکمنستان څخه د افغانستان له لارې پاکستان او هندوستان ته ګاز لیږدوي. په دایکنډي کې د نږدې 4.5 کیلومتره سرک او ترمیم چارې پیل شوې. د ټولګټو وزارت مطبوعاتي دفتر مسؤلین وایي د دایکنډي د نیلي نه تر ګیزاب پورې د نږدې 4.5 کیلومتره سړک د ترمیم او پراخولو کار جریان لري. یاد وزارت وایي دغه پروژه د ټولګټو وزارت لخوا د څه باندې 15 میلیونه افغانیو په ارزښت د یوه خصوصي سړک جوړونې له شرکت سره قرارداد شوې ده چې د کار په بشپړېدو سره به یې د دې سیمو اوسیدونکو ترانسپورتي ستونزې د پخوا په پرتله هوارې شي. د معلوماتو له مخې په دې پروژه کې د سرک د ترمیم او پراخولو تر څنګ د اووه پایو پلونو د رغونې چارې هم شاملې دي. لنډه دمه اخلو، دلته مې وروسته زموږ سره پاتې شئ. خبرونو دوام. ګلبدین حکمتیار ادعا کړې چې امریکا له اسلامي امارت څخه د ټولګډونه حکومت د جوړېدو غوښتنه کړې. نوموړی وایي د افغانستان په تړاو د امریکا لهجه بدله شوې او په دریځونو کې یې د بدلون تر څنګ د هغو کسانو نوملړ هم حکومت ته ورسپارلی چې د نوموړي د ادعا له مخې د ټولګډونه حکومت برخه به وي. کارپوهان د حکمتیار له دې ادعا سره چې ګواکې د امریکا له لورې د حکومت ته د ځینو کسانو نوملړ سپارل شوی موافق نه دي. محترم
د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د خپل ګوند غړو سره په یو آنلاین ناسته کې دعا کړې چې امریکا له اسلامي مرسته څخه د ټول ګډون حکومت د جوړېدو غوښتنې چټکې کړې دي او سرپرست حکومت ته یې په ورته حکومت د ونډوالو یو نوملړ هم سپارلی دی. حکمتیار وایي چې د افغانستان په تړاو د امریکا لهجه بدله شوې او دریځونو کې هم بدلون راغلی، خو دا نه وایي چې دغه نوملړ حکومت ته څه وخت سپارل شوی دی. چې ویل کېږي امریکا په دې شپو ورځو کې خپله لهجه بدله کړې، د طالبانو په ارتباط هم په مواقفو کې تبدیلی راغلې، او حتی ګواکې د امارت اسلامي غوښتې چې د دوحې د معاهدې مطابق باید ټول شمول حکومت جوړ شي، او حتی ویل شوي دي چې یو فهرست هم هغوی ته ورکړی. وضاحت باید امارت اسلامي له لورې وشي، او ورته ویلي دي چې که دا شرایط ونه منل شي او په دې ژمنې باندې عمل ونه شي، نو بیا به امریکا د مخالفینو مرسته کوي. نوموړی وایي امریکا اسلامي امارت ته ګواښ کړی که شرایط یې ونه منل شي د دوی مخالفینو ملاتړ به پیل کړي. نوموړی په امریکا، روسیا او ناروې کې د اوسني حکومت پر ضد سیرو وروستۍ غونډو ته په اشارې سره ویلي چې داسې ښکاري چې د دې ټولو تر شا مشخصه اجنډا شته او امریکا د یوې نوې لوبې د پیل په لټه کې ده. په رسنیو کې هم چې ګورو د امریکایي چارواکو اظهارات هم همدا ښیي، له لهجې نه هم همداسې معلومیږي چې د امریکا سره نوې منصوبه لري د افغانستان په ارتباط، او شاید پوښتنې مې همدا یي چې د دوحې په معاهدې باندې عمل وشي. اساسي برخه د دې معاهدې هماغه وه چې باید ټول شموله حکومت جوړ شوی، یو ائتلافي حکومت جوړ شوی، د امریکایي ځواکونو له وتلو نه وړاندې باید دا حکومت رامنځته شوی وای، مذاکرات شوی وای. ولې دا کار ونه شو؟ اوس امریکایان ظروف او شرایط داسې ګڼي چې امارت اسلامي تر ډېرو فشارونو لاندې دی. خود اسلامی امارت وین زبی الله مجاهد د حزب اسلامی مشر وروستۍ سرګندون ته په غبرګون کې وایي د امریکا لخوا سرپرست حکومت د ټول ګډون حکومت د شرط او نوملړ وړاندې کول رد کړل. مجاهد د هیواد له مشرانو وغوښتل چې باید له اسنادو پرته خبرې ونه کړي. هیڅ ځای کې د دا ډول حکومت د جوړولو ژمنه نه ده شوې او د هیواد مشران باید له اسنادو پرته خبرې ونه کړي. خود سیاسي او نړیوال اړیکو کارپوهان د ګلبدین حکمتیار وروستۍ سرګندونو په تړاو بېلابېل لید لوري لري، مګر دا چې طالبانو ته کوم لیست ورکړه سوی دی د هغو کې نومونه دي، زه فکر کوم په دې برخه کې شاید حکمتیار صاحب خبرې او معلومات درست نه وي. زه فکر نه کوم چې امریکا دې و طالبانو ته لیست ورکړی وي او یا دې هم امریکا دا کار وکړي، ځکه دا غیر ډیپلوماتیک کار دی. د انجینر ګلبدین حکمتیار د حزب اسلامي د رهبر د کانفرانس د وینا په هکله ویلی سم چې ګلبدین حکمتیار هره وینا یې د استخباراتو له ادرس سره تړلې او د هغو استخباراتو ویناوې دي چې د ده په خوله باندې د افغان ولس وګو ته رسول دی. حکمتیار له پاکستان څخه په زور د افغان کډوالو ایستلو ته هم اشاره کړې او ویلي دي چې دا کار د کابل او اسلام آباد ترمنځ په اړیکو کې داز رامنځته کولی شي. نوموړي څرګنده کړې چې له پاکستان او ایران د افغان کډوالو ایستل سیاسي موخې لري، خو ټینګار کوي چې یاد هیوادونه دي د خپلو سیاسي اهدافو لپاره افغانان نه ځپي. ملګرو ملتونو د بشري حقونو د ښځینه فعالانو پر نیولو اندېښنه ښودلې. د دې سازمان سیاسي دفتر د یادو فعالانو زنداني کول خپل سري کړنه بولي او زیاتوي چې د اوږدمهاله اغیزو په اړه یې اندېښنه زیاته شوې. له دې سره د بښنې نړیوال سازمان بیا ادعا کړې چې له نجونو سره توپیري چلند دوام لري او د مخنیوي لپاره یې د نړیوالې ټولنې پاملرنې ته اړتیا ده، خو حکومت بیا د ځینو فعالانو د نیول کېدو لامل د دوی غیر اصولي کړنې یادوي.
د ملګرو ملتونو سیاسي استازولۍ یا یونما او د بخښنې نړیوال سازمان په افغانستان کې د میرمنو د مجازات کولو د مخنیوي غوښتنه کړې ده. یونما په دې اړه ویلي، په افغانستان کې یو شمېر هغه میرمنې چې د خپلو حقونو د ترلاسه کولو لپاره یې غږ پورته کاوه، د سرپرست حکومت له لورې نیول شوي دي. یونما زیاته کړې چې یادو خپل سرو نیونو د اغېزو په اړه اندېښنې زیاتې شوي او حکومت ته پکار ده چې روغتیایي خدمتونو او د کورنیو له غړو سره لیدنو ته د زندانی شوو فعالانو لاسرسی یقیني کړي. موږ د افغانستان پر واکمنو چارواکو غږ کوو چې د زندانی فعالان د روغتیا، د کورنۍ غړو لیدنې او قانوني استازیتوب حقونه خوندي او بشپړ کړي. یونما ټینګار کوي چې د نظر او بیان ازادۍ باید د بشري حقونو د نړیوالو مکلفیتونو سره سم خوندي شي. بلخوا د بخښنې نړیوال سازمان وایي، واک ته د سرپرست حکومت په رسېدو سره افغان میرمنې له بېلابېلو حقونو بې برخې شوي او له تاوتریخوالي سره لاس او ګریوان دي. دغه سازمان وایي، له اوسني وضعیت څخه د میرمنو د ایستلو لپاره په نړیواله کچه پاملرنې ته اړتیا ده. افغان ښځې او انجونې چې په داخلي بې ځایه شوو کمپونو کې ژوند کوي، حتی د طالبان له رستنېدو د مخه د جنسیت پر بنسټ له تاوتریخوالي سره مخ شوي. د دوی وضعیت خورا خراب دی چې پراخې مدافع او نړیوالې پاملرنې ته اړتیا لري. له دې سره د ښځو حقونو فعالانې وایي، واک ته د سرپرست حکومت په رسېدو سره پر انجونو او میرمنو وضع کړای شوو بندیزونو د افغان ټولنې د قشر له ستونزو سره مخ کړی دی. دوی غوښتنه کوي چې سرپرست حکومت د ټولو اسلامي اصولو په پام کې نیولو سره د انجونو او ښځو حقونو ته پاملرنه وکړي. در افغانستان آزادی بیان وجود نداره، در حالی که یک کشور اسلامی و مردم سالان باید به نظریات مختلف مردم توجه نماید. اندیښنه دا ده که سرپرست حکومت افغان میرمنو ته د دوی حقونو ورنکړي او د نیول شوو میرمنو په هکله نړیوالو ته بشپړ جزئیات ورنکړي، اغېز به یې نه یوازې پر میرمنو بلکې پر حکومت به هم وي. تر شکنجې لاندې دي، د خپلوانو سره د لیدنو اجازه نه لري او د وکیل نیولو حق هم نه دی ورکړل شوی. موږ پوهیږو چې په ډېرو هیوادو کې کله چې یو څوک د حکومت په ضد فعالیت کوي، هغه که ښځه وي او که نر وي، نیول کیږي. خو د افغانستان په اسلامي امارت چې د نړیوالې ټولنې لخوا نورې نیوکې هم شتون لري، د نجونو د تعلیم، د ښځو د حقوقو په هکله، هیله من یو چې د دغو میرمنو د نیولو په اړوند افغانانو او نړیوالو ته وضاحت ورکړي چې آیا دا میرمنې له بهر څخه د کومو پروژو د لارې فعالیتونه کوي او که یا هم دغه خبرونه رښتیا نه دي. خو حکومت بیا د بخښنې نړیوال سازمان او ملګرو ملتونو وروستیو څرګندونو پر رد کولو سره وایي چې په افغانستان کې د بیان ازادۍ په ګډون ښځو ته ټول حقونه ورکړ شوي او که څوک نیول شوي وي، د بیان ازادۍ په خلاف نه بلکې د حکومت خلاف کړنو په تور نیول شوي دي. اول خدای موضوع موږ په کلکه ردوو، داسې بیان ازادي شته او زموږ رسنۍ ټولې فعاله دي، روزمره راپورونه خپرېږي، نشرات کېږي او تاسې موږ ټول دا وینو په تلویزیونونو باندې په رسنیو کې. او بل هغه ښځینه وي چې نیول شوي دي، هغوی اړخ د رسنیز نه ده، نه د بیان د ازادۍ موضوع ده. متاسفانه هغوی د ځینو دعوتي کړیو تر لاندې راغلي وي، څو یې تورونه دا داسې دي، سبت دعوت لاس درلود او ځینې نور تحرکاتو کې لاس په افغانستان کې ممنوع دي، جدي ممنوع دي. یادو سازمانونو دا څرګندونې د څلورو ښځینه فعالانو پریسا آزاد، ندا پروانی، جولیا پارسی او منیجه صدیقی د نیولو په غبرګون کې چې د سپتمبر او نومبر په میاشتو کې د دوی په وینا د اسلامي امارت له لورې نیول شوي دي. په شپږم ټولګي کې د زده کوونکو نجونو کلنۍ ازموینې پای ته ورسېدې. یو شمېر زده کوونکي نجونې چې تازه یې کلنۍ ازموینې پای ته رسېدلې د راتلونکي کال لپاره له دې کبله اندېښنې لري چې حکومت به اووم ټولګي ته د تګ اجازه ورته ورکړي او که نه. بلخوا د نجونو زده کړو فعالې او د نوبل جایزې ګټونکې ملال یوسفزی له نړیوالو غوښتي چې د افغان نجونو د حقه غوښتنو د ترلاسه کېدو لپاره دې د دوی غږ بدرګه کړي. د ژمي پر رسېدو سره په اکثره ولایتونو کې د هلکانو تر څنګ د شپږم ټولګیو د زده کوونکو نجونو کلنۍ ازموینې هم پای ته ورسېدې. که څه هم یو شمېر یې راتلونکي تعلیمي کال ته د خپلو زده کړو د دوام لپاره خوشبینې دي، خو ډېرې هغه یې له ښوونځیو څخه خپلو کورونو ته له دې اندېښنې سره غریو نیولې ستنې شوې چې خدای خبر حکومت به یې راتلونکی کال اووم ټولګي ته د درس ویلو لپاره پرېږدي او که نه. هغوی چې تازه یې د شپږم ټولګي کلنۍ ازموینې پای ته رسولي وایي، سخته ده چې د روښانه راتلونکي هیلې تر شا پرېږدي.
زه د شپږم صنف زده کوونکی یم. ازموینې مې ورکړې وم، ته کامیابه شوم. ما غوښتل چې په راتلونکي کې ډاکټره شم، خو اوس چې د مکتبونو دروازې بندې دي، موږ په کور ناست یو. ما خپلې هیلې ټولې هیلې د لاسه ورکړې دي. نو حکومت نه مې غوښتنه دا ده چې زموږ په مور د ښوونځي دروازې خلاصې کړي. د لوړو ټولګیو یو شمېر هغه زده کوونکي نجونې چې له شپږم ټولګي د تازه فارغو شویو نجونو درد درکولی شي، وایي حکومت دې د وطن لپاره د دوی مشروع او انساني حق راتلونکي پسرلي ته ورکړي. دا د بل تعلیمي کال هم پای ته ورسېدو او زموږ پر وړاندې دوه نیم کاله کې د مکتبونو دروازې بندې دي او معلومه هم نه ده چې څه به پیلېږي. موږ د خپل راتلونکي لپاره ډېر هیله مند وو او اوس چې د ښوونځیو دروازې بندې دي، موږ خپلې هیلې د لاسه ورکړې دي او په دې کار سره موږ د بېلابېلو رواني ناروغیو سره مخامخ یو. غوښتنه مې د حکومت څخه دا ده چې ژر تر ژره د مکتبونو دروازې خلاصې کړي. بلخوا د نوبل نړیوالې جایزې ګټونکې او د نجونو د زده کړو فعاله ملاله یوسف زینی وکه کوي چې د ماشومتوب پر مهال پر سر ویشتل شوې، خو په بدل کې یې نړیوال ترڅنګ ولاړ وو. خو اوس د نوموړي په خبره څه شوي چې نړیوال په واقعي مانا د افغان نجونو ترڅنګ نه درېږي؟ دا میلیونونه افغان نجونې په اغېزمنه توګه زندانی دي، خو دوی مبارزه کوي، عدالت غواړي، نړۍ ته غږ کوي چې د دوی ترڅنګ ودرېږي. دوی اتل نجونې دي، د تاریخ کتابونه د دوی په اړه موږ ته ښه زده کړه راکولی شي. تر څو چې دوی له دې زندان ازادېږي، موږ یې باید اتلان واوسو. هڅه مو وکړه چې د راتلونکي تعلیمي کال لپاره د نجونو په برخه کې د حکومت د پلان په اړه له چارواکو نظر واخلو، خو ځواب یې رانه کړ. له دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین شیر محمد عباس تنگزي په وار وار د نجونو پر زده کړو د بندیز له امله نیوکه کړې او په یو لړ تازه څرګندونو کې ویلي چې د افغان نجونو د زده کړو مشروع حق اخیستل د دوی پر حق تیری او ظلم دی. ملګري ملتونه هغه منشور ته رایه ورکوي چې موخه یې په غزه کې د دایمي اوربند پلي کول دي. د ملګرو ملتونو د منشور له مخې د دې سازمان سرمنشي د خپلو واکونو په اعمالولو سره په غزه کې د تلپاتې اوربند غوښتنه کړې، خو اسرائیلي چارواکو د نوموړي د دې کار په غبرګون کې ویلي چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د حماس ډلې ملاتړ کوي. د اسرائیل او حماس له لنډمهالې اوربند وروسته پر غزې د اسرائیلو بریدونه څو برابره زیات شوي. تازه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا خبر ورکړی چې د دې سازمان سرمنشي هغه وړاندیز ته رایه ورکړې په غزې کې د دایمي اوربند غوښتنه کړې. دوه ورځې وړاندې د ملګرو ملتونو سرمنشي د ملګرو ملتونو د منشور د 99 مادې له مخې د خپلو واکونو په کارولو سره په غزې کې د دایمي اوربند غوښتنه کړې. د ملګرو ملتونو د منشور د 99 مادې له مخې د امنیت شورا له ټولو غړو هیوادونو غوښتنه کوم چې په غزې تهړانګه کې روان بشري ناورین پای ته ورسوي او تلپاتې اوربند اعلان کړي. اسرائیلو د اوربند مخالفت کړی او د ملګرو ملتونو سرمنشي د حماس ډلې په ملاتړ تورن کړی او هم یې د هغه د سملاسي استعفا غوښتنه کړې. ملګری ملتونه سرمنشي په نړۍ کې سولې ته کار نه کوي. موږ په سملاسي توګه د هغه د استعفا غوښتنه کوو او اسرائیلي ځواکونه به تر هغې په غزې کې پاتې شي څو سیمه کې هر ډول ګواښ له منځه وړل شوی نه وي. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال او د دې سازمان د مرستندویو یو چار رئیس وایي نور د غزې په سویلي سیمو کې د بشري مرستو رسول شونی نه ده او کوم مرستو ته چې اسرائیل غزې ته د رسېدو اجازه ورکوي په صورت اوسني بشري وضعیت ته ګټه نه لري. په غزه کې حتی د دې سازمان لپاره خوندي ځای نشته چې کار وکړي. اسرائیل ښایي ځینو مرستو ته د کرم شالوم له لارې غزې ته د لیږد اجازه ورکړي چې دا مرستې د غزې اوسنی ناوړه بشري وضعیت ته بسنه نه کوي. د راپورونو له مخې د قطر په منځګړیتوب په غزې کې د اوو ورځني اوربند له پای ته رسېدو وروسته له 2000 زیات فلسطیني وګړي شهیدان شوي او زرګونه نور ژوبل شوي دي چې خواړه، درمل او د اسرائیلو له بریدونه خوندي سیمې نه موندل کیږي. جوزجان که ده گازو له چلورو کانونو په ورزنه توگه شپگنیم لکه متر مکعب گاز استخراجیگی. ده مسئولینو بخبر ده محال ده جوزجان ده گازو په چلور کانونو که دیرش چاگانی فعالی دی چه پر شبرغان خار سربیره په بلخ که هم تره زین فابریکی استفاده کوی. دوی زیتوی چه راتلون کی کال که به ده خواجایت امتاق گازو زیرمکی هم له چلور چاو ده گازو استخراج پیل بشی. د افغانستان په ځانګړې توګه شمالي ولایتونه چې په منځنۍ آسیا کې د نفتي توکو په مرکز یادیږي لسکونه د ګازو او تیلو زیرمې پکې شتون لري چې دا مهال یوازې د ګوتو په شمیر څو زیرمې فعاله دي او هره ورځ ترې زرګونه متره مکعبه نفتي مواد استخراجیږي. مسؤولین وایي په یادو کانونو کې زیات شمیر د ګازو څاوې شته دي چې راتلونکو کې به وکولای شي ټولو شمالي ولایتونو ته ګاز ورکړي.
په جوزجان ولایت کې غازی معدن الحمدلله په ډیر لوی پیمانه باندې سته. عملا موږ د څلورو معدنو څخه د غاز استخراجو، لکه جرقدق سلو، خواجه ګردک سلو، یتیم تاغ سلو او شکرک سلو. په دې کې دوه معدن چې لکه جرقدق او خواجه ګردک د هغوی د یوې طبقې څخه چې هغه د ګیدري طبقه ده، د هغې څخه ګاز استخراج شوي دي. یورا طبقه کې لا هم په میلیاردونو متر مکعب ګاز پاتې دي. او د یتیم تاغ معدن کې هلته 18 حلقې څاګانې، استخراجي څاګانې باید جوړ شي، خو عملا هلته دوه حلقې څاګانې جوړې شوي دي، 10 حلقې څاګانې پاتې دي. نوموړی وایي د جوزجان په نفتي زیرمو کې میلیونونه متر مکعبه ګاز شته دي چې تر دې مهاله یوازې لا څلورو زیرمو څخه ګاز استخراجیږي. په خبره کې یادو زیرمو کې نوې څاوې وکینل شي، پر جوزجان او بلخ ولایتونو سربیره ټولو شمالي ولایتونو ته د ګاز ورکولو وړتیا به ولري. موږ د افغانستان د شمالي ولایتو ټولو ته ګاز ورکولای سو، او بالکل د دې ظرفیت لري. او موږ په دې باندې کوشش کوو چې څنګه ژر استخراجي څاګانې په دغه معدن کې جوړ شي، او موږ د جوزجان ولایت او د مزار ولایت خپلو ولسونو ته خدمت وکړو او هغوی ته سهولت ایجاد کړو او هم هغوی د دې نعمت څخه برخمن شي. په همدې حال کې د جوزجان ولایت د خواجه یتیم تاغ کان مسؤلین وایي د دوی د معلوماتو له مخې یوازې په یاد معدن کې څه باندې 15 میلیارده متر مکعبه ګاز شته دي چې تر دې مهاله یې له 15 څاګانو څخه نږدې 1 میلیارد متر مکعب ګاز ایستل شوي دي. معدن قطري في یتیم تاغ کې دارای ذخیره ابتدایي 5.9 میلیارد متر مکعب ګاز است که فعلا تقریبا در حدود 1 میلیارد از این استخراج شده. 7 حلقه چا در اینجا برمه شده، فعلا از 4 الی 5 حلقه از این استخراج صورت میگیره و از 2 حلقه از این به نسبت از این که مقدار هیدروژن سلفاید از این نسبت به قدرت جذب دستگاه فعلی تجهیز سلفر او بلندتر است، از او استخراج صورت نمیگیره و قرار است که در معدن گتری فی یتیم تاغ 17 حلقه چا برمه شود و به می مرحله سودی استخراج گاز و بالاخره به مرحله ثابت بعد 17 حلقه چا باید برمه شود. فعلا تصدی افغان گاز و وزارت معادن پترولیم تصمیم داره که 4 حلقه چای دیگر برای این سال و در اینجا برمکاریش شروع بکنن. ورته محل د گاز و زیرمو که پر کار بخت انجینران خلق و تا لخپل مسلک توب څخه ډاډ ورکوي او زیاتوي چې له دغو زیرمو څخه استخراجی دون که گاز له نړیوال ستندردونو سره برابر دي. تغییرات 100% دی در این ساعت خصوصا در بخش تولید و معادن در افغانستان در مجموع و خصوصا در فابریکه خواجه‌گردک و تصدی افغان گاز توجه وزارت معادن و پترولیم 100% تغییر کرده و زیاد شده. ساحه امنیت از چاها طور نرمال فعالیت میکنه، پاککاری چاها، ترمیم چاها در بعد از پیروز امارت اسلامی صورت میگیره. د یادونې وړ ده چې د هیواد په شمال کې جوزجان د ګازو د زیرمو په برخه کې یو له بډایه ولایتونو څخه دی چې اوس مهال پکې د خواجه ګوګردک، خواجه یتیم تاغ، جرقدوغ او شکرک ګازو معدنونه فعال دي، چې پر شبرغان سربیره مزار شریف ته هم د ګازو انتقال چارې په چټکۍ روانې دي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، جوزجان. کندز ښار کې یو لړ عامل منفعه پروژې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوې. د کندز ښار وال وایي پر یادو پروژو ټولټال 270,000 ډالر لګښت راغلی او په کې زرګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. عام خلک د یادو پروژو د تطبیق له امله خوښ دي او ټینګار کوي چې بېروزګاره کسانو ته د کاري فرصتونو د برابرولو په موخه د کندز کې ورته نورې پروژې هم تطبیق شي. د نورو رغنیزو پروژو سربیره د کندز ښاروال نن د هغه دریو پروژو څارنه له نږدې وکړه چې کار یې پای ته رسېدلی او ګټه اخیستنه ته وسپارل شوې. دا هغه درې سترې پروژې دي چې د تېرو څلورو میاشتو راهیسې پکې تر دې دمه شاوخوا 22,000 بېروزګاره کسان په کار بوخت وو. د کندز ښاروال قاري ګلنبی انس وایي د دې پروژو لګښت د یونفس موسسې لخوا ورکړل شوی چې ټوټل 2,10,000 امریکایي ډالره کېږي. نوموړی وایي لا هم زیاتې پروژې تر کار لاندې دي چې په نږدې راتلونکي کې به یې کارونه بشپړ او خلکو ته به ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي. نن ورځ د کندز په مختلفه ناحیو کې
چې هغه درې پروژې مونږ ګټې اخیستل دي ته وسپارلې. دې مالی لګښت کې $2,00,000 او په څلور میاشتو کې دې کارونه پای ته ورسېده او د خلکو لپاره د ځوانانو لپاره $2,000 کارګرو تر لپاره زمینه د کار ته برابره سوې. کله د کندوز ټولو ولس ته ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاءالله تر دوی له خپله شاهي صفایي په وخت سره انشاءالله شروالۍ ته تحویل کړي. دا اطمینان ورکوو چې په دوو کلونو کې به د کندوز په یو ساحه کې به انشاءالله کوڅې چې د دوی ستونزو مشکلات لري هغه به خامې نه پاتې کېږي، هغه به ټول اطمینان ورته کانکریټ کېږي. کندوزیان وایي سیمې جګړو ځپلې وي او رغنیزې پروژې پکې نوې تطبیق شوي، خو د اسلامي عمارت په راتګ سره بېلابېلې رغنیزې پروژې د تطبیق په حال کې دي. تکلیف کې و خټې به وې، دې کې به اوبه ډنډېدلې او خلکو نشه کولی چې دې باندې تګ و راتګ کړی وي، او مونږ د دې حکومت نه او موسسې نه غواړو چې زموږ دغه نیمګړې نیمه لاره نور هم پاتې ده چې دغه سرم زموږ د کانګرس شو دا سرم کانګرس شو مابین د کلي کې مونږ ته یو بل مشکل غټ پاتې دی چې هغه مونږ غواړو چې دغسې کانګریټیزي شي. او د عمارت د راتګ نه الحمدلله د عمارت په راتګ سره به زموږ دغه کوڅه په اساسي توګه باندې کانکریټ شوله او نن مونږ ته تسلیم شوله او سپینګیر هم دلته دي او ښاروال صاحب په همکارۍ باندې دا زموږ کوڅه په اساسي توګه پاخه شوله. تقریبا 10,000 کارګر یې دلته مونږ ته راکړي وو چې د منطقې خلکو ټولو دلته کار وکړه، پکې د ورځې 450 روپۍ هر کارګر اخیستله او مونږ نور هم غواړو چې مونږ ته راپاسې کوڅې هم د خیره سره په اساسي توګه پخې شي او زموږ مشکلات چې ژمی مونږ مشکلات ډېر زیات لرو دا کوڅې خامې دي. خاروال له خلکو غوښتنه کوي چې هم د خپل مالیات په وخت تحویل کړي او هم دې د هغه پروژو او کوڅو ساتنه وکړي کومې چې تازه رغول شوي دي. دا ده چې مونږ خو پروژې ورته تطبیقوو، په دې کې به د دوی له دې پروژو نه مراقبت وکړي، ساتنه یې وکړي، داسې نه وي چې دوی همیشه لپاره هغه ساختماني موادونه په دې کې همیشه لپاره خوشتوي او له دې نه استفاده کوي. هیله مو دا ده چې باید له دغو پروژو نه او دغه کانکریټ نه او دا قیر نورې پروژې چې مونږ لرو له دې نه باید پوره مراقبت وکړي او له دغه نه جدا خواهش کوو چې دا شیان دلته له دې نه استفاده ونه کړي او باید په پوره معنا سره مراقبت وکړي. قاری ګلنبی نسوایی چې په راتلونکي کې به د ښاروالۍ عواید څو برابره لوړ شي چې ورسره به د ښار په بېلابېلو ناحیو کې لا زیاتې رغنیزې پروژې هم تطبیق کړي چې ورسره به ګڼو کسانو ته کاري فرصتونه برابر شي. نوموړی وایي لا هم د ښار په بېلابېلو سیمو کې لسګونه کوچنۍ او سترې پروژې د تطبیق په حال کې دي چې سلګونه ځوانان او په خاصه توګه هغه مهاجر پکې په کار بوخت دي چې تازه هېواد ته راستانه شوي دي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. په قندهار کې څلوېښت ډوله طبیعي بوټي ثبت شوي دي. د دغه ولایت د کرنې ریاست مسؤلین وایي د یادو بوټو له ډلې یو شمېر سږ کال د خرڅلاو په موخه په قرارداد هم ورکړي چې له درکه یې 4,000,000 افغانۍ ترلاسه شوي. په ورته مهال د کرنې چارو کارپوهان او طبیعي بوټو ټولنه وایي دغه بوټي باید په مسلکي ډول راټول او وپلورل شي. د کندهار د کرهنې او مالداری ریاست مسؤلین وایي اوس د دغه ولایت په ټولو ولسوالیو کې طبي بوټو ته لاسرسی لري او په تیرو دوو کلونو کې شاوخوا 40 ډوله طبي بوټي ثبت کړي دي چې د زیاتو څخه یې د درملو په جوړولو کې کار اخیستل کیږي. د دغه ریاست د طبي سرچینو امیر وایي دغه طبي بوټو له جملې څخه یو شمېر په قرارداد هم ورکړي چې له لارې یې سږ کال 4,000,000 افغانۍ عاید هم لاسته راوړي دي. ډېر زیات طبي بوټي دي لکه مخکې چې ما وویل چې هغه اوس موږ تقریبا سږ کال یې د 4,000,000 افغانۍ په شاوخوا کې قراردادونه درلودل، نو کال په کال باندې موږ کوشش کوو چې دغه پروسه زیاته کړو او ټول طبي بوټي چې هغه اقتصادي ارزښت ولري هغه موږ په اصولي ډول سره هغه موږ په قرارداد باندې ورکړو. له یوې خوا څخه عواید زیات شي او له بلې خوا څخه د ګران هېواد د اقتصاد د لوړتیا سبب وګرځي. په عینې وخت کې د کرهنې چارو کارپوهان وایي په تیرو څو کلونو کې طبي بوټي په غیر قانوني ډول ټول سوي چې له امله یې یو شمېر د له منځه تلو له ګواښ سره مخ دي. د کارپوهانو په خبره حکومت باید طبي بوټو خودسرانه ټولول بند کړي او په مسلکي ډول ورته اجازه ورکړي. طبي بوټي عموما زموږ دپاره طبیعي خزانه ده، د دې خزانې باید ساتنه وسي او دولت باید جدي پاملرنه ورته وکړي. په خاصه توګه مسلکي کسان باید د ځان سره په دې برخه کې وګماري ترڅو هغه دوی ته د ټولولو خاص روزنه ورکړي
او د روزنی ترڅنګ دی باید ته تشویق کی چې د دې تجارت ته باید قانوني بڼه ورکړي او د کاچاک مخه ونیسي ترڅو پاینده کې د دې کاچاک ونسي او په غیر مسلکي توګه ټول نسي. د افغانستان طبي بوټي تر راټولولو وروسته یو شمیرې په قانوني او یو شمیرې په کاچاکي ډول بهرنیو هیوادونو ته صادریږي. هلته تر پروسس وروسته بیرته پر افغانانو پلورل کیږي. کندهار کې د طبي بوټو د ټولنې استازي وایي حکومت چې د طبي بوټو د پروسس لپاره فابریکې جوړې کړي او هم دې په غیر مسلکي ډول د راټولونې مخه ونیسي. چې دا د افغانستان طبي بوټي دا د افغانستان ملي سرمایه ده. دا باید د افغانستان د ملي سرمایه باید محفوظ او ساتل شي او دا په داسې بې رحمانه ډول او په غیر پني شکل باندې د مابین څخه شکیږي وړل کیږي او بیا دغه بوټي د په ډیر ارزان قیمت باندې د افغانستان څخه وړل کیږي ځکه چې په افغانستان کې هغه خلک په دې باندې ناشنا دي یا پیژنې نه. بله غوښتنه مو دا ده چې دا بعضې وحشي بوټي باید اهلي شي لکه اوس فرضاً خاکشیر دی په دشت کې کرل په دشت کې خدایي راشین کیږي او دا باید راوړل شي دلته په ریاست زراعت دغه تحقیقاتي فارمونه جوړ کړي هغه شان دلته وکرل شي. دغه توجه چې دولت وکړي دا ډېره غټه سرمایه ده بیخي ډېر خلک باخته کیږي بیخي ډېر غټ کاروبار دی د دغه ځای څخه ډېرو ملکو ته شان ځي پروسس د پاره کارخانې په کار دي. د طبي بوټو د ټولنې د مسؤلینو د معلومات له مخې تر اوسه په ټول افغانستان کې 1350 ډوله طبي بوټي پیژندل شوي دي چې په دغه شمیر کې 350 په نورو هیوادونو کې نسته. خوست کې سلګونه ځوانان د حرفوي زده کړو په ترلاسه کولو بوخت دي. دوی دغه زده کړې د کار او ټولنیزو ریاست چارو ریاست په چوکاټ کې د بېلابېلو مؤسساتو لخوا د حرفوي زده کړو پروګرامونو تر چتر لاندې ترلاسه کوي. مسؤولان وایي دوی په راتلونکي کې هم له مرستندویه ادارو سره په ګډه هڅه کوي ترڅو د بېروزګارۍ په لمنځه وړلو کې مرسته وکړي. دا ځوانان چې له دې وړاندې د بیکارۍ له سخت کړاو سره مخ وو اوس دلته د موبایل ترمیم په یوه ځانګړي ټولګي کې په زده کړو بوخت دي. دوی چې د بیکارۍ او ځانګړي کسب د نشتون له کبله د رواني ستونزو ځوریدلي اوس د دې ټولګي له پایل وروسته هیله لري چې یو وخت به د سالم مصرفیت ترڅنګ د خپلې کورنۍ د ګټې وټې وسیله هم وګرځي. دا په مسلکي ډول وروزل شول. دوی په راتلونکي کې د ټولنې ته د موبایل سازۍ د ترمیم په برخه کې خدمات کوي او خپلې کورنۍ ته به حالانه ناپاکه پیدا کوي. مخته موږ لا ګرځېدلو هیڅ مهارت منه لرلو اوس دینې مهارت لرو یو موبایل جوړوای شو چې دې لارې موږ کړه شو چې خپل کور ته ناپاکه وګټو. دوی چې په خپله ټولنه کې د ګڼو بیکاره ځوانانو راتلونکي ته هم اندېښمن دي وایي حکومت او همکارو ادارو ته پکار ده ترڅو د ورته پروګرامونو له لارې له هغه ځوانانو سره مرسته وکړي چې د بیکارۍ له امله له هېواده د وتو په هڅه کې دي او یا هم له سختو ټولنیزو ستونزو ځورېږي. دغه وخت دا موږ یو ساعته نه وختانه دوی چې دغه رقم پروګرامونه نور راوړشي چې ورکی کوم مصرف شي د نشویون نه د غلو نه د غنه په امن کې شي. ورته مهال ځای چارواکي وایي دا مهال په خوست کې د بیکارۍ د مخنیوي په موخه شاوخوا 200 ځوانانو ته د حکومت او بیلابیلو مؤسسو له لارې په مختلفو رشتو کې د حرفوي زده کړو زمینه برابره کړې او دوی په دې هڅه کې دي ترڅو پراتلونکي کې دا ډول پروګرامونه لا پراخ کړي. کار او ټولنیزو چارو وزارت د امارت د پالیسي سره سم پلان لري چې پراتلونکي کال کې هم د سکل په شان باندې هم د حرفوي زده کړو ټولګي فعاله کړي ترڅو ځوانان وروزل شي او مسلکي شي. د حرفوي زده کړو یا ټولګي چې د خوست مرکز سربیره د دغه ولایت په یو شمیر لرو پرتو ولسوالیو کې ځوانانو ته د موبایل ترمیم برق موټرسایکل جوړونې او ځینو نورو برخو کې فعالیت لري اساسي موخه د ځوانانو مسلکي توب او بیکارۍ مخنیوی دی. خو یو شمیر ټولنیز فعالان د کورنۍ اقتصاد د پیاوړتیا په موخه په کورونو کې میرمنو ته هم د بیلابیلو پروګرامونو غوښتونکي دي. ایسا ترگن، شمشاد نیوز، خوست. بهرانه و چار وزارت ملګرو ملتونو د امنیت شورا د پریکړې پر خلاف د متحده ایالاتو هغه پریکړه غندلې چې لمخې په غزه کې د اوربند مخالفت شوی.
د بهرنیو چارو وزارت یو ځانګړی اعلامیه په خبرولو سره ویلي دي چې د اسلامي امارت متحده ایالاتو هغه دریز د خواشینۍ او غندنې وړ بولي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا او نړیوال اجماع پر خلاف یې هغه پریکړه لیک ویټو کړې چې په غزه کې یې د اوربند غوښتنه کړې وه. اعلامیه کې راغلی دي چې امریکا په دې ډول په غزه کې روان ظلم کې ځان په ښکاره توګه شریک بولي او دا ځل بیا ښکاره کوي چې د متحده ایالاتو حکومت نړیوال جوړښتونه د خپلو سیاسي موخو لپاره د بشري حقونو پر ضد کاروي. بهرنیو چارو وزارت اعلامیه وایي د دې پر ځای چې امریکا د بشري حقونو د ورځې په مناسبت په فلسطین کې د جنګي جنایاتو مرتکبین وغندي او د خزانې وزارت تحریم لست کې شامل کړي، دوی د اسلامي امارت څو نورو مسؤلینو باندې هم تحریم وضع کړ. یاد وزارت په خبره کړې اعلامیه کې همداراز ویلي چې امریکا د بشر حقونو څخه د سیاسي وسیلې په توګه کار اخلي. په اعلامیه کې دغه راز د ملګرو ملتونو غړو هیوادونو هغه دریز استایل شوی چې په غزه کې د دایمي اوربند غوښتنه هغوی مطرح کړې ده. د بشري حقونو څار سازمان د ښځو برخې مرستیال وایي د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د ناستې پایلو ته اندېښمنه ده. حیدربار وایي چې د افغانستان په اړه د امنیت شورا غونډه د راروانې اونۍ د دوشنبې په ورځ په ملګرو ملتونو کې د سویس، جاپان او متحده عربي اماراتو د استازولیو په کوربتوب جوړیږي. حیدربار پر خپله ټویټر پاڼه په یوه ویډیویي پیغام کې ویلي چې دا غونډه د افغانستان د خپلواکۍ ارزونې او د وړاندیزونو د تطبیق په اړه د بحث لپاره جوړه شوې ده. د بشري حقونو د څار سازمان د لوړ پوړي چارواکي ویلي دي چې افغان نجونې اوس مهال له خپلو حقونو بې برخې شوې دي او حق لري چې د دې ناستې له اجنډا او بس وړ موضوعاتو باندې خبرې وشي. خو اسلامي امارت بیا وایي په کور دننه یې د ملي او اسلامي ارزښتونو په رڼا کې د نجونو او ښځو حقونه خوندي کړي. تر اوسه په دوحه کې جوړیدونکې ناسته کې د بس وړ موضوعاتو په تړاو سرپرست حکومت او نه هم د ملګرو ملتونو امنیت شورا څه نه دي ویلي. ستاندرد ملي ادارې اته ټانکره بې کیفیته تیلو د واردېدو مخنیوی کړی دی. یاره ادارې پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د نیمروز بندر کې اته ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران هېواد ته ګرځولي. د ستاندرد ملي ادارې ویلي چې د هېواد په ټولو بندرونو کې هڅه کوي تر څو هېواد ته بې کیفیته توکي د واردېدو مخنیوی وکړي. یاد ادارې له ټولو افغان پانګوالو غوښتي چې هېواد ته یې د بې کیفیته توکو له واردولو هم ډډه وکړي. یاد ادارې دغه راز سرغړوونکو ته خبرداری ورکړی چې د بې کیفیته توکو د واردېدو په صورت کې به له قانوني چلند سره مخ شي. دا په راز حال کړه چې ستاندرد ملي ادارې په روانه میاشت کې له نږدې 10 ټانکره بې کیفیته تیل تر نیولو وروسته بیرته ایران هېواد ته ورګرځولی دي. امریکا متحده ایالاتو د اسلامي امارت په دوه نورو لوړپوړو چارواکو بندیز لګولی. متحده ایالاتو د خزانه وزارت اعلان کړی چې د بشري حقونو د اعلامیې د 15 افجایمې کلیزې په مناسبت یې د افغانستان په شمول د څلورو نورو هېوادونو پر 40 سیاسي څیرو چې په خپلو هېوادونو کې د بشري حقونو په سرغړونو تورن دي بندیزونه لګولي دي. د دې هېواد د خزانې وزارت په خبره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې په دې ډله کې د اسلامي امارت دوه وزیران چې د ښځو او نجونو پر وړاندې په ځپونکو اقداماتو او د نجونو ښوونځیو بندیز پریکړه کې ښکیل بلل شوي هم شامل دي. په دې لیست کې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزیر شیخ محمد خالد حنفي چې د خزانې وزارت د چارواکو په وینا په وهلو ټکولو کې لاس او سخت دریځۍ تورن دی شتون لري. د دې پریکړې په اساس هغه کسان چې نومونه یې د بندیزونو په لیست کې راغلي د امریکا له جایدادونو او بانکي حسابونو څخه بې برخې کیږي او دوی ته اجازه نه ورکول کیږي چې له امریکایي کمپنیو او افرادو سره کاروبار وکړي. سمتو بهرنی خبرونه. د اسرایلی ځواکونو په تازه بریدونو کې لسګونه کسانو ته مرګوب لاوخته. د فلسطینی وفا خبری اجنس راپور لمخې دغه بریدونه د غزې تړانګې په رفا خانونه او د یشمیر نورو سیمو په هڅوګنځوی کورونو ترسره شوي. ویل کېږي اسرایلی ځواکونه له پوځي تجهیزاتو سره یوځای خانونه سیمې ته ننوتي او خلک په زوره د سیمو پریښودو ته اړ باسي.
له دې سره د ترکیې په ګډون د ګڼو عربي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو امریکا ته تللي او په غزه کې د جګړې د سمدستي درېدا غوښتنه یې کړې. له دې سره هممهاله د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش ویلي پر اسرائیل د حماس ډلې د اکتوبر میاشت بریدونه په غزه کې د ملکي کسانو ډلوژنې ته پلمه نشي جوړولی. د وروستۍ مرګ ژوبلې سره په غزه کې د جګړو د پیلېدو وروسته تر دې دمه نږدې 13,000 ملکي فلسطینیان وژل شوي او څه باندې 40,000 نور ټپیان دي. پوتین وایي د روسیې راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو ته بیا ځان نوماندوي. د روسیې تاس خبري اجانس د راپور له مخې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین دوجمې په ورځ ویلي چې غواړي د 2024 زیږدیز کال په راروانه مارچ میاشت کې د جمهوري ریاست په انتخاباتو کې بیا هم ځان کاندید کړي. له دې سره دا پنځم ځل دی چې نوموړی د روسیې په ولسمشریزو ټاکنو کې ځان نوماندوي. نوموړي دغه پرېکړه داسې مهال کړې چې د دې هېواد قانون جوړونکو د راروانې مارچ میاشتې 18 د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو نیټه اعلان کړې. تمه ده چې پوتین به راروان انتخابات په ډېر اسانۍ وګټي او په دې توګه به د روسیې له پخواني واکمن جوزف ستالین وروسته یوازنی رهبر وي چې پر کرملین تر ټولو د ډېرې مودې په مخه واک چلوي. د جرمني او ایران د بهرنیو چارو وزیران له یو بل سره د دواړو لورو د بندیانو د احتمالي ازادولو پر سر خبرې کړې. د جرمني د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې له خپل ایراني سیار سره د هغو جرمنیانو برخلیک په هکله غږېدلې چې په ایران کې بندیان دي. د راپورونو له مخې انالینا بایرباک له خپل ایراني سیار سره د جرمنیانو د قنصلي قضیو په هکله هم خبرې کړې. په ایران کې د بندي جرمني اتباعو شمیر دقیق نه دی څرګند، خو په ایران کې د دې بندیانو کورنیو ته د خبرو د بیا پیل ډاډ ورکړ شوی. د جرمني او ایران د بهرنیو چارو وزیرانو د خبرې داسې مهال کړي چې له ایران سره د پالیسۍ له کبله د جرمني په چارو کې فشارونه ډېر شوي، خو بل پلو بیا د جرمني د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د ایران رژیم په هکله یې دریځ روښانه دی او په کوم ځای کې چې د بشري حقونو څخه سرغړونې کوي غندې. خبري ټولګه مو همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه کوم. ښه وخت ولرئ.